السلام عليكم ورحمة الله. مرګرو حاجی محمود الله بارک ما ویډیو کانډر زیات کړم دي نن بیا د حاجی محمود الله بارک زکه ویډیو کوم چې ډېر کسان ما ته ویلي دي چې حاجی محمود الله نمبر وای نه ملایويږي او د کم ځای کې نه کم ځای نه کینی او آیا د ویډیو کانډر ما دم اچي او کنا چی او د رسد دم نه اچي ذات په سونو زمان شي وی دا جوابونه ان شاء الله در کوم خو ویډیو مکمل وګوره مکمل ډرس نه تاسو ځخایمه ویډیو وسکه کوم تاسو ویډیو مکمل وګوره تاسو ویډیو باندې ځا پېښ شي مرګرو اول سوال خدای نمبر در دې ذات ته پوښتنه ما دې نمبر کیږي چې آیا دا نمبر ولې بندي نه ګوره نمبر زکه بندي دې په لکه په درګو خلک ګوره دې ارڅ جواب نشي ورکوله کو په واتس اپ او په واتس اپ نه بغیر دې سوال دا چې دې په ویډیو کال ما دم اچي کو نه ګوره چې کم کسان ما ته پوښتنه کړو ما دا غي د پاره دونه کوشش کړو چې مال ته کې مرګري ته مال ته کې ویل مې لکه دا شم ته پوښتنه وکړه چې سر نه ویډیو کال ما دم اچي او کنه چې نغې تاسو کړو هغه ویار نه سو ویډیو کال ما دم نه چوم ځکه چې بیا دم سیستم خرابېږي او سړی بیا مال موبایل ورو چې په دم واچ او په دم واچ د دې خو دغه جواب شو چې سب چې کم دې تاسو نه را کړې دي د دې دغه جواب دی خو بل سوال چې کم دې دای چې د کې نه کم ځای کې او د رس دمونه چې نو بداغو تا ته خدا کارو رخکاری جادو جنات او لاندو سازونو بیمارې لیکلي کمر درد سر درد د بلې بیمارې سره لیکلي خدای زیات ترګه چې کوم دی د جادو جنات وغیرہ کوي دغه چې ارکس ولا مده لکه چې ما لګوم ته په سرم دړ نو بیا ولا مده دغه چې ته ګټه تر شې می او تاسو په دې مده زیات تنگ شه ګور کو لاړم شه ولا کله معمول چې په خو یا دړ یا په سر دړ دی راشه بده زم اجي سر لازم نو کو لاړ نو بیا و نور تاسو په سر په خو دړ شه چې رښت ډیر زیات دي چې چا لګه مسلې مهرباني کوي ولا مزه د سره ولا مده د لګه مسلې ولا مزه چې چا ډیر مسلې جادو جنات وغیرہ نو غدا ولوزی ځکه چې دې علاج زیات تر دې کې صحیح ده بل خبردار اډرس اډرس ته کوه تاسو بلاند او خاري پېښور حیات آباد ټول پلازا اچنه بالا میرا نهر سیکټر ریپوزیشن قدم آگے محله حاجی محمود الله ادا اډرس ته او تاسو په دې اډرس ته تاسو پېښور ته لاړم شه او ټک سره مال تاریخ شو ول تاسو د اډرس خاين تاسو هر کس به تاسو راوځي تر سي او تاسو حاجی محمود الله چې کوم دې الته کې رسي هغه زیاته مولای تم تاسو تل ترسي په دغه کلی اون تیسات دغه کنه مطلب لکه داس خارم نه د کلی حساب دی او ټول موټل له یو څو ټول دلته کې د کلی حساب څنګه او ټول کنه او بل خبره دا ده الته کې څنګه رهایس سم مسله مطلب لکه ډېر کسانه ولته کې زید ودره ولته کې لاړ شي کنه خامخه ځان سره ځانم بوتي نارنم بوتي خامخه بیا ډېر شپل دک راځي نو دغه حساب به چې الته کې یو برانډا مهرباني کوي یخنه کې الته کې یا لګ مسلې بیا ولا مزه او چلته که تاسو خپل خپلوانی یلته کې هوټل کې تاسو مطلب لکه پاتې کې دیش دونه وصل کې ځا کیږي هلته کې پاتې کې دیش نه بیا ولا لاړ شي او چې لګه چې بیماری نه بیا ولا مزه خیر لګ موسم له خوش بیا ولا لاړ شي او کولته کې تاسو مطلب لکه دا سپورټ کولا شي مطلب لکه هوټل وغیرہ یا د نو خپل خپلوانی چې هلته کې تاسو بیا پاتې کې دیش او کوچا ډیر ځات مجبوری او وسم نه کیږي نه بیا هم خاله سره سره برستر مرستنه واله هلته کې برندشته بزلته کې بیا پاتې کې نو دغه نن ویډیو مکمل تاسو خامخا ته ما ځکه وایو چې تاسو ویډیو باندې پېښې موږ ورته کسان ویډیو باندې سکیپ کیږي نه بیا په ویډیو باندې پېښ نشي او مطلب بیا ما تر غونم کوي چې مطلب څنګه حساب د څنګه نه جن مالک ویډیو ګورم تر ویډیو باندې ځان پېکا بل بار موږ ورته کسان مات میسجونه اورم غونر زیات کولو څه کسان ډرس ډیر زیات پوښتنه کول نو ځکه تاسو را دا ویډیو راوړه او د کمنټس او د سوالونو دغه جواب د میسجونو صحیح نه مرګره دا ویډیو وا په ویډیو خوشی مګر سره شیر کړئ بل ویڈیو کے بعد ان شاء اللہ کا پلگ ہو اللہ پامان.